یو سړی تله وادله وای وای بالکل ٹھیک دې پښوا هغه له مچا دی وای اوکی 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 ته راوته بهر تا مچا دی ته راوته راغه پر سپیشل وای ها دی وا پښلار هغه بل کټ کې ماشوم پروتو هغه ماشوم یې اوچت کو په خپل کټ کې واچو او دی لاړو د هغه په کټ کې مچیا کیا سوچ ہے رے تیری ماننا پڑے گا تو رکو ذرا صبر کرو دے واپس را گئے ناموشم دد پکڑ کے بول ختم Too many thoughts on my mind I can't sleep at night so I just keep Welcome back to memes reaction part 3 ई खोल रहा है राजा जी तन कुर्बान तन लुगे یہی نہیں ابھی اور سنیے مرے گی نا جار بگے دے رازا کنا گینا ورتا او زندہ باد زنی منے نی منے نی ونے ماما مرینی نن می دیا تصویر می ولی جل بنا تم نن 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 چینی هم دلیل نمک هم گوتیم خواهی سی روجو خواهی خواهی گوتی روجو داد داست دشت دی افغان شیر پاو زان دی شرم والی سوڑی اٹو لی یو پاو روجی ور کری دی گوتی خواهی گوتی خواهی شاعت یو سو خبر بکو گلچاحت سرا جی جی گلچاحت سنگی سر جی دکھون نمکی جس مرم کتون کی دیاغی تدمین و دخلوس ڈک سلامنا السلام علیکم رحمت اللہ وبرکاتہ سلام نبی مخ کے مورو گئے مہربانی ہو کہ ماں معاف کی ماں معاف کری ہے ٹھیک شو جی دی رضیا تھا ماں نہ ماں معاف کی بخبل حال باندې بس سن سکتا نہیں ماں پتہ سن سکتا او تی تن لم رازا پشپ کی ما پر سوا کی پ کو سکے رور دی وخنا ست پہ ہجرا کی بنگلو دی شور کڑے دے ٹخے دی رور کڑے دے میچنگ لار دی پا بڑا باندی اسی جرمنی خستا جنی جس نے گڑبڑ کی اگر کسی اگر کسی نے کسی مرد نے کسی عورت کے ساتھ گڑبڑ کی اس کی عزت لوٹی تو اس کے کھوٹے کاٹیں گے ہاں جی اس کی کوپی السلام علیکم تاسو څنګه یې او تاسو کور کې خیرونه دي او سره زما ټیک ټاک لږ سټاپ کړی و کنه نو صحیح ده و د خدای تعالی ظالمانو په دې کنزل باندې سړی کفر ته وځي کفر ته دا کنزل دومره لویه ګناه ده خو کاش افسوس چې تاسو علماو په دې باندې په تاکید سره پوه کړی نه یې ستاسو په کونه باندې دې خو وګوره دا هغه 310 ګنې ومنډمه د چارسدي تاسو په کونه هغه 307 ګنې د چارسدي ومنډمه ادا اوچا یا ته په خزه دی ومنډم او دا لور دی وغیم او دا خزه دی وغیم یا ته د خزه دی وغیم زوین که سل شاروخ خانم را پیدا شي کنه د جهانگیر جانی خپو ته نشي رسیدل سورس آف انکم پیسے گٹھن والا طریقہ
امید لرم چې تاسو به دا پارت 3 خوښ شوی اگر تاسو زموږ یوټیوب چینل نه دی سبسکرایب کړی تاسو لاړ شئ یوټیوب کې سرچ کړئ ایم ای ٹی ایل میٹل اور ان تک ډیر شته تاسو کنټینټ برور دی ویډیوز پر تاسو سبسکرایب کړئ او بیل آئیکن هم سره وای او لایک سمجھئ